اللہ جل جلالہ فرمائی نبئ عبادی، توبے متعلق نبئ عبادی خبر ورکا اے زما حبیبہ زما بندگانو تا. گوری دلتا دا عباد لفظ راغلے، صوفیہ کرام فرمائی عباد راغلے. نبئ نبات لفظ دا ولی نہ راغلے چھ خبر ورکا زما اولیاء ہوتا. دی خبر تا خسو جو کئی نبئ نبات دا لفظ نہ راغلے چھ زما ولی کامل تا خبر ورکا. دا لفظ نہ راغلے چھ زما عالم دین تا خبر ورکا. دا لفظ نہ راغلے چھ زمانہ ستا صحابی تا خبر ورکا. نا نا رب کائنات فرمائی نبئ عبادی، اے زما محبوبہ خبر ورکا زما بندگانو تا. بندگانو کی سوگ مقصد دے عزیزانو شرابی. نبئ عبادی کے سوگ مقصد دے گناہگار انسان چانچ گناہ شویدہ رب میں وہی زما حبیبہ زما گناہگارو بندگانو تا خبر ورکا. اللہ دسشی خبر ورکم رب میں ورطا فرمائی جدی خبر ورکا نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم. انی اے زما محبوبہ خبر ورکا زما بندگانو تا ز پخپلو بندگانو باندے خامخا غفور الرحیم ما. زکا محبوب فرمائی تو بائستن کے د گنانا حبیب اللہ دے، دا خدے دوست دے. گنانا تو بائستن کے دا اللہ دوست دے، حبیب اللہ دا اللہ رب العالمین حبیب دے دوست دے. چاچے پصدق بعد دے توبہ استلے گناہ چی اوشی سڑے توبہ اباسی. چی گناہ نہیں شوی توبہ تا ضرورت نشتا. توبہ سڑے کل اباسی چی داغینا گناہ ہوشی. نو یو ورور موبیل رابطہ کڑوا چی مولی سے بالکل میں دا جوننا زڑا ختم دے مادا سے گناہ کرے دا چی بالکل زویم بس دنیا نا بطے عیسیی زی یا با یہودی زی یا با نصرانی زی یا با اندو زی پا جڑا شو موبیل باندی مادا مال مخ بکے گا. تمام محبوب تے صحابی راگے داغین آمد وحشی رضی اللہ تعالیٰ نو زنا دا قتلنا لاند گناہ دا اللہ دے منگا ہوتا سے وہ ساتھی. شراب دا قتلنا لاند گناہ دا اللہ دے منگا ہوتا سے ٹھولنا وہ ساتھی. دروغ غٹا گناہ دا، دروغا غٹا گناہ دا. صحابی تا نبی علیہ السلام فرمائی کم گناہ دے کھڑے وہ یا رسول اللہ دا ویلو ندا. بیاور توی سنگ گناہ دے کھڑے وی دا ویلو ندا. نبی علیہ السلام ورتوی شرک دے کڑے وی نا الحمدللہ شرک میں نہ دے کڑے. بیا ورتا نبی علیہ السلام وی دروغ دی ویلی وی نا یا رسول اللہ دروغ میں نہ دے ویلی صلی اللہ علیہ وسلم. نبی علیہ السلام فرمائی چھ دین لاند گناہ دا اللہ بے درتا معاف کی. توبہ پسد قباسا لاند گناہ بدرتا اللہ معاف کی. بیاد گناہ ارادہ و عظم مکوا قصد مکوا. اللہ رب العالمین پورز دا قیمت باندی با وہ یو بندر آروانی مخنب جلکاو شغلی خیجدہ سے رنا بکی. تپوس پا اشیدہ نبی دے وینا، تپوس پا اشیدہ شہید دے وینا، تپوس پا اشیدہ حافظ قرآن دے وینا، تپوس پا اشیدہ عالم دین دے وینا. دا سوگر روان دے. نبی علیہ السلام مبارک با سیدنا ابو بکر صدیق توی داما تراولا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بلانشی دی بدلا سا انیسی. اے دا اللہ بندہ امام الانبیاء دی مخی غاڑی دی بلا روانشی چرا روانشی. حضور علیہ السلام مبارک نبا تپوسوشی دا دی مخنے ولی چل کی روانی دی. دا مخی ولی پڑقیگی، دا مخی ولی دنور پشانتی خکلا کئی. دا سوجدہ حضور پاک با فرمائی وی دا اغا امتی زمان دے چی گناہ تی شویوا دا گناہ نباد اللہ رب العالمین تے توبہ اویستلا پا مخ باندی دو اخ کرالے دا دا اغی اخ کو رنا دا.
حضور پاک فرمایي قیامت کې به د هغې چا مخ د نور نه زیات شغلي او ښکلا به کوي چې څوک د ګناه نه بعد وجاړي الله ته. جړا ډېره بهتر عمل دی، بهترین عمل دی. عمر فاروق رضی الله عنه مبارک د وخت د ځنکدنه پورې چې کله ظالم په توره باندې ووهلو، عمر رضی الله عنه مبارک د هغې نه بعد به تبسم کولو. یو کس ورته راغی، ورته وی یا امیر المؤمنین دا خو ډېر د درد وخت دی، ورته ستا په خوله کې ښکلا معلومیږي او غم نه محسوسې څه وجه ده؟ وی فرمایل وی انشاء الله د څه وجې نه چې ما جړا کوله هغه خطره بیګا الحمدلله ختمه شوه، خطره ختمه شوه. ما ته یره د قبر د عذاب نه وه، ما ته یره د حشر د میدان نه وه، ما ته یره د الله د وړاندې د ودرېدو نه وه. څنګه هغه ختمه شوله یا امیر المؤمنین؟ وی الله رب العالمین بیګا راته خوب کې داسې زیری ملاو شو چې اے عمر نن الله رب العالمین وی تا د خپل معشوقې سره ملاوما، ستا اوږد سفر را لنډوما، ستا سفر ختموما، ته چې د چا طالبي هغې مقصود ته دې رسوما. ما ورته ویل هغه مقصود مې سره جواب ملو شلو هغه زما رضا ده. زه به اوس خاندم ولینا د څه دپاره چې ما جړلو هغه راته بیګا په خوب کې ملاو شو. الله دې موږ او تاسې ته د مرګ نه وړاندې داسې څه ملاو کړي. امید خو به ساتو، لا تقنطوا من رحمة الله قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. علي کرم الله وجهونه چاته پوسکو ویا علي ته د قرآن کریم د کم آیات ډیر متاثره کړي او د الله د امید په سمندر د رحمت کې غورځولې؟ نو علي کرم الله وجهه دا آیات تلاوت کو. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. زما بندگانو ته ووایي چې چا په ځان زیاتی کړی هغوی ته ووایي زما د رحمت نه ناامیده کیږئ ما. عزیزانو د الله رحمت هغه ډېر وسیع دی، هغه تنګ نه دی چې ګندې زر به را ختم شي. د الله جل جلاله رحمت هغه ډېر وسیع دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې کوم انسان د ګناه نه توبه وباسي نو دې انسان سره الله رب العالمین بغیر حسابه معامله کوي، خو په شرط د دې سره چې بیا د هغې ګناه طرف ته لاړ نه شي. موږ او تاسې ګناهګار یو او د دنیا عمر ډېر لږ پاتې دی. د دنیا عمر دا ته نه ګوري چې پلار ژوندی وي زوی ته مخکې لاړ شي. ما بله شپه بیانو په تارو کې، نو ما دا خبر وکړه پلار یې مونږ سره خبرې کولې. دا زوی موبایل کې تصویر راته وښودو ګل غوندې هلک الله دې مغفرت وفرمایي. زه بیان لتلم هلته، نو ما ته دا یقین راغی چې مرګ دې ته نه ګوري چې نیکه ژوندی دی او نوسی ځي، مرګ دې ته نه ګوري چې نیا ژوندی ده او نوسی ترې نه وړي، مرګ دې ته نه ګوري چې لا زما واده نه دی شوی بس په ګاډي کې ناسیس کې ډنو شي د غریب مخ د کتو بیانوي. نو عزیزانو مرګ را روان دی. دا مو ایزه سبب توبه وباسو، اوس الله سره جوړه کول پکار دی چې یا الله زما توبه قبول کړي. عبدالله ابن عمر رضی الله عنه وی لقمان حکیم خپل زوی ته وصیت کوي، ورته وی چې بچیا نن ورځ د سبا ورځ نه ځان دپاره غنیمت وګاڼه. سبا ورځ پته لګي نه، نن غنیمت دی، نن ورته خیال وساته ځکه کیدای شي سبا پورې ته ونه رسېږي. او بیا ورته ویلي بچیا مجلس د علماو سره کوه، صلحاو سره کوه. او لقمان حکیم صاحب زوی ته وی بچیا د عالم په مجلس کې که هېڅ درته میلاو نشي خو دغه ټیم کې خو به ته الله د شرابو نه بچ کړي، دغه ټیم کې به ته الله د ګناه نه بچ کړي، دغه ټیم کې به الله رب العالمین تا د یو خطا عمل نه بچ کړي. نو بچیه کوشش دا کوه چې د صلحاو مجلس کې کینا. نو موږ او تاسو ته هم دا پکار دی چې د علماو مجلس کې کینو. اوس علماو نه موږ مشران یو، علما کشران دي او منګه مشران یو، علماو سره به ولې کینو. زه خپله دومره لوی مولا یم چې دا بعضې مولیان خو ځان پسې راکاږم. اوس امي سره دا سوچ دی چې زه خو په دو خبرو باندې پویم،